دی بخون کې او مهربانه سختن تلا پس پیسلی نما دی چو مهم او خبرونو سر ټکی دی ایران للوری لا افغانستان سره د اوبو د ستونزې د هوارۍ غوښتنه ولسمشر محمد اشرف غنی هم په دې برخه کې د وی کاري کمیټې د رامنځته کولو خبر ورکړی دی. د ملګرو ملتونو لخوا په سوریه کې د تېرې ورځې د بریدونو غندنه. سوریه ویلي په دې بریدونو کې عربستان، قطر او ترکیه لاس لري. او د یونان له لوري له مقدونیې سره ګډې پولې ته نږدې د پنډغالي د کډوالو د لېږدولو پریکړه. درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم د افغانستان سیمې او نړۍ څو مهمو خبرونو ته. نن سه شنبه د 1395 لمریز کال د غبرګولي یا جوزا د میاشتې څلورمه نیټه ده چې د 2018 زیږدیز کال د می له څلېرویشتمې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. د اقتصاد وزارت او ملګرو ملتونو د پرمختیایي ادارې ترمنځ د پرمختیا چارو یو تړون لاسلیک شو. د دې تړون د لاسلیک موخه په هیواد کې د اقتصادي وضعیت وده ده. د اقتصاد وزیر ویلي د دې پروژو په پلي کېدو سره به تر راتلونکو 15 کلونو په هیواد کې د بېوزلۍ ټغر ټول کړل شي. په افغانستان کې د 1.5 میلیون ډالرو په ارزښت سره تلپاتې پرمختیایي پروژې پلې کیږي. په دې کې د حکومت د ځواکمنېدو، د اقتصادي ظرفیتونو د لوړوالي او د پرمختیایي موخو پروژې شتون لري چې په ټولو عملي برخو کې به پلې شي. د اقتصاد وزیر عبدالستار مراد ویلي له دې پروژو کره څارنه د دې وزارت له اصلي دندو څخه شمیرل کیږي. کمک UNDP در بخش بلند بردن ظرفیتهای حکومت افغانستان است تا بتانه اهداف انکشافی پایدار در تمام عرصه های انکشاف اقتصادی یک کشور با خصوص افغانستان بتانه این اهداف اینا در استراتژی انکشاف ملی افغانستان جا بتن و ای از تطبیقش نظارت صورت بگیره. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پرمختیایي ادارې رئیس داګلاس کیپ د دې پروژو پر اهمیت ټینګار کړی ویلی دی. په افغانستان کې ډیری نورې پروژې هم شتون لري چې د دې پروژو له پلي کېدلو سره تړاو لري. This project is important for several reasons. First of all, it provides دا پروژې د څو دلیلونو له مخې د افغانستان لپاره ډېری اړینې دي. تر ټولو لومړی دا پروژې به د 15 کلونو لپاره د افغانستان د پرمختیایي پروژو لپاره په کار واچول شي. موږ په دې پوهیږو چې په افغانستان کې د اقتصاد وزارت له لوري د اقتصادي ودې لپاره پلانونه شتون لري چې دا پروژې به د دې پروژو بنسټیزو کارونو ته لاره هواره کړي او د نورو پروژو په پلي کولو کې به هوساینې رامنځته کړي. These are all distinct policy frameworks. تلپاتې پرمختیایي پروژې 19 موخې، 19 ټارګټ او 219 څانګې لري. په هیواد کې 900 ښوونځي د ناامنیو له امله تړل شوي پاتې دي. د پوهنې وزیر نن د یو شمېر موسسو سره د تړون لیکونو د لاسلیک پر مهال له دې سره ویلي دوی هڅه کوي تر څو د سیمه ییزو مشرانو او مخورو په مرسته دا ښوونځي د زده کوونکو په مخ پرانیسي. و د ولایات دوردست مثل زابل و قندهار و نیمروز و روزګان و هلمند و هرات و این مناطق یا بادغی سوور و اینجا از طریق می سکتور خصوصی انشاءالله کتاب ها به زودترین فرصت فکر میکنم در خلال 2 هفته وعده شده در خلال 2 هفته کتاب ها در مکاتب حتما میرسه و توضیح میشه. د پوهنې وزیر د هیواد په یو شمیر لرې پرتو سیمو ښوونځیو کې د کتابونو د کمښت په هکله وویل دا نیمګړتیا له یو شمیر ترانسپورتي شرکتونو سره د تړونونو د لغوه کېدو له امله رامنځته شوې ده او تر راتلونکو 2 اونیو به د غزنی، زابل، کندهار، هرات، هلمند او یو شمیر نورو ولایتونو لرې پرتو ښوونځیو ته کتابونه ورسول شي. احتمالا د حدود بین 500 الی 600 مکتب یا 700 مکتب مکاتب مناطق ناامن مسدود است.
که امیدوار هستیم با تلاش‌های ریاست تحرک اجتماعی ما و شوراهای مکاتب و متنفذین قومی ما تلاش ها جریان داره که موارد حل شوه و مکاتب دوباره باز شوه. دا په داسې حال کې ده چې نن د پوهنې وزارت له څلورو همکار موسسو سره تړونلیکونه لاسلیک کړي دي. دا تړونلیکونه 3,200,000 ډالره ارزښت لري چې د پکتیکا، پکتیا او لوګر ولایتونو نه ښوونځي به تجهیز کړل شي. ښوونکو ته د پوهاوي ورکول، د طبیعي پیښو په هکله د معلوماتو ورکول، په جوزجان او کابل ولایتونو کې پوهنې ته د زده کوونکو تلپاتې لاسرسی، د هیواد په 11 ولایتونو لکه فاریاب، جوزجان، بدخشان، تخار، بامیان، کندوز، ننګرهار، کندهار، سرپل، بلخ او کابل کې د کتاب لوستنې هوسانتیا او رامنځته کول د دې تړونونو له برخو څخه شمیرل کیږي. د پوهنې وزارت مسؤلینو په وینا همدا اوس په هیواد کې 50% ښوونځي په کرایي ودانیو کې شتون لري، 30% ښوونځي مسلکي ښوونکي نه لري او د پوهنې سیستم تر اوسه په نړیوالو استانداردو معیارونو برابر نه دی. د ایران مشر آیت الله خامنه‌ای د افغانستان او ایران د اوبو ستونزې د هوارولو غوښتنه کړې ده. د افغانستان ولسمشر هم ویلي چې د ستونزې د څېړلو لپاره یې کاري کمیټه ګمارلې ده. د ایران مشر آیت الله خامنه‌ای د افغانستان او ایران ترمنځ د مرزي اوبو د ستونزو د حلولو غوښتونکی شو. دغه موضوع د ایران مشر سره د افغانستان ولسمشر د لیدنې پر مهال یاده شوې ده او آیت الله خامنه‌ای ټینګار وکړ چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د مرزي اوبو ستونزه باید هر څه ژر حل شي. په دې لیدنه کې ولسمشر غنی هم د ایران مشر سره ژمنه وکړه چې ډېر ژر به دغه ستونزې هواره شي. خال غنی وویل چې د دې ستونزې هوارۍ لپاره یې کاري کمیټه ټاکلې ده چې دغه کمیټه به د هریرود اوبو اړوند اسنادونو د څېړلو سره بیره او د هیواد پارلمان سره د مشوري کولو سره به په دې برخه کې ګام پورته کړي. نوموړی همدارنګه وویل چې ډېر ژر به د مرزي اوبو څخه دواړو هیوادونو د ګټې پورته کولو څرنګوالي لپاره به یوه ناسته ترسره کړي. ولسمشر هیله څرګنده کړه چې دغه موضوع په یو مناسب په چوکاټ کې حل شي. خلغنی تېره ورځ د خپل ایراني سیال سره د لیدنې سربیره د ایران له مشر سره هم لیدنه وکړه. د طالبانو ډلې مشران تیر ورځ په خپلو کې سره راټول شوي وو ترڅو د ملا اختر منصور ځایناستی وټاکي، خو ویل شوي چې د کوټې شورا د طالبانو د مشر په ټاکلو کې ناکامه شوې ده. د روټرز خبری سرچینې د طالبانو ډلې له دوو سرچینو له قوله راپور ورکړی دی چې د دې ډلې مشر شورا د یک شنبې په ورځ د ملا منصور د ځایناستی د ټاکلو لپاره ناسته ترسره کړه. د روټرز راپور کې راغلی دی چې کیدای شي د طالبانو رهبری شورا د حقنی شبکې مشر سراج الدین حقانی، د ملا محمود عمر زوی ملا محمد یعقوب، ملا عبدالقیوم ذاکر او ملا شیرین له دغو کسانو منځ څخه یو کس د ملا منصور ځایناستی په توګه وټاکي. تر دې دمه د کوټې شورا د تیرې دوه ورځنۍ ناستو څخه د نوي مشر ټاکلو په مخه کوم خبر نه دی خپور شوی. په عین وخت کې طالبانو ډلې تر دې دمه په رسمي توګه د ملا منصور د وژلو خبر نه دی تایید کړی. د پاکستان په بلوچستان ایالت کې د ملا منصور پر موټر د امریکایي ځواکونو هوایي برید څخه هم کوم داسې اسناد او شواهد لاسته نه دي راغلي چې ملا منصور د وژل کېدو خبر تایید کړي. د دې برید په پایله کې دغه موټر په بشپړ توګه له منځه تللی دی. د موټر چلوونکي د بدن ډېری برخې سوځېدلې دي او یو بل مړی هم د پېژندلو وړ نه دی چې څوک به اوسي. د راپورونو پر بنسټ د دې موټر څخه یوازې د محمد ولي په نامه یو پاسپورټ لاسته راغلی دی چې په 2006 کال کې زیات شمېر بهرني سفارونه درلودل. رویټرز د اسنادو له مخې د پاکستان په بلوچستان کې د محمد ولي کور موندلی دی. 0/14 شمېره کور د محمد ولي ګوانډی وایي چې نوموړی 6 میاشتې وړاندې دلته راکړه شوی و. دې ودانۍ اوسیدونکي شاوخوا 6 میاشتې وړاندې دلته راغلي دي. اوس له رسنیو څخه خبر شوم چې دغه کور محمد ولي په کرایه نیولی و. تېره شپه یو شمېر استخباراتي مسؤلین راغلي وو. د معاملاتو رهنما هغه کس چې دغه کور یې دغه کس ته په کرایه ورکړی و له ځان سره یووړ، خو لږ ځنډ وروسته یې خوشی کړ. په دې برخه کې دغه موټر چلوونکی محمد اعظم چې امریکایانو ادعا کړې ده چې پر ملا اختر منصور باندې د برید په پایله کې وژل شوی دی، د تپتان ښار په پوله سیمه کې یې فاتحه اخیستل شوې ده. د محمد اعظم ورور وایي چې ورور یې له تپتان څخه مسافر لیږدول او د مسافرو له هویت څخه خبر نه وو. د محمد ولي پاسپورټ د په ډاګه کوي چې نوموړی دوبۍ او ایران ته هم سفر کړی وو. هغه ادعا چې ایراني مسؤلینو رد کړې ده.
اروپای ټولنه د لیبیا سمندري ځواکونو سره د دې هېواد اوبو له لارې د انسان قاچاقو د مخنیوي په موخه مرسته کوي. د لیبیا ملي یووالي حکومت چې د لویدیځ په مرسته رامنځته شوی ویلي دي، د لیبیا سمندري ځواکونو د روزنې غوښتنه په رسمي توګه د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مشرې څخه شوې ده. د اروپای ټولنې د بهرني سیاست مشره فدریکا موګرینی د لیبیا سمندري ځواکونو له بیا رغونې خبر ورکړی دی. له دې سره چې دی دې ځواکونو ته د اروپایي ټولنې د مرستو په هکله ډېر معلومات نه دي ورکړي، خو ویلي دي چې د سمندري ځواکونو د رغولو په هکله د لیبیا غوښتنې ته به ډېر زر ځواب ورکړل شي. دې زیاته کړې په نړیوالو اوبو کې د انسان د قاچاقچیانو څارنه د امنیت شورا پریکړه ده، او د دې پریکړې له مخې لیبیا اړ ده تر څو د سوفیا عملیاتو مخې په خپل اوبو کې د دې قاچاقچیانو مخنیوی وکړي. د لیبیا د ساحلي ساتونکو د قطع رول ډېر مهم دی، او موږ د لیبیا د اوبو د امنیت لپاره باید دا قطعه ډېر زر بیا ورغوو. موږ کولی شو د زده کړو بهیر پیل کړو، دوی وروزو او دې ځواکونو ته اړتیا وچو. لیبیا هغه هېواد دی چې ډېری قاچاقچیان د اروپا په لور ډېری کسان له دې لارې بیایي، چې پیژندل شوې لاره د افریقا د سویلي صحرا لاره ده. اروپایي هېوادونه چې اوس مهال د کډوالو له ستونزو سره مخ دي، د هغه کډوالو چې د جګړې ځپلو هېوادونو له لوري د دوی په لور مخه کړې ده پریکړه کړې تر څو دوی ته ورغځېدلې د لیبیا لاره هم وتړي. په ورته حال کې د بریتانیې د بهرنیو چارو وزیر فلیپ هاموند ویلي چې اوس مهال د کډوالو پر مخ د لیبیا د لارې تړل ناشونی بریښي. په کندهار ولایت کې څلور کسان د ماین په یوه چاودنه کې وژل شوي. د کندهار د والی ویاند ویلي پېښه هغه مهال رامنځته شوه کله چې په شولی کوټ ولسوالۍ کې د ملکي کسانو یو موټر پر خښ کړل شوي ماین ور برابر شو. دوی ویلي په دې پېښه کې د وژل شویو سربیره 15 کسان ټپیان شوي هم دي. د دې پېښې ټول قربانیان د ښځو او ماشومانو په ګډون ملکي کسان دي. د یمن پلازمینې د پوهنتون ادبیاتو په پوهنځي کې د چاودنې له امله یو کس وژل شوی او درې نور ټپیان دي. یوې امنیتي سرچینې ویلي په دې پېښه کې یو کارکوونکی وژل شوی او درې محصلین ټپیان شوي. پولیسو ویلي د پېښې په هکله یې پلټنې پیل کړې او تر اوسه په دې تور څوک نیول شوي نه دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ هم د یمن په پلازمینه کې د چاودنې له کبله په لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله وختې وه. د اوتریش ولسمشیو په ټاکنو کې خپلواک نوماند فاندر بلن د اوتریش هی ارخی بنسټپاله ګوند مشر سره په ډیر لږ توپیر بریا ترلاسه کړې ده. فاندر بلن 50.3% رایې ترلاسه کړې او له خپل سیال څخه مخکې شوی دی. د ده د سیال په ټاکنو کې خپله ماته منلې فاندر بلن د لومړي ځل لپاره د یو ښي اړخي بنسټپاله ګوند د بریالیتوب مخنیوی کړی دی. نوموړي د اروپایي ټولنې له پلویانو څخه شمیرل شوی. یونان په ډیر ژر له مقدونی سره ګډې پولې ته نږدې له پنډغالي کډوال نورو پنډغالو ته ولېږدوي. دا په داسې حال کې ده چې له مقدونی سره ګډې پولې ته نږدې پنډغالی د کډوالو د اوسېدو وړ نه دی. دغه موقتی کمپ چې د یونان او مقدونیې په مرزي پوله کې شتون لري درې میاشتې وړاندې هغه مهال رامنځته شو کله چې د کډوالو پر مخ د اروپایي هېوادونو پولې وتړل شوې. زرګونه کډوال چې د اروپا له تړلو پولو سره مخ دي اړ شول تر څو په دې پولیزې سیمه کې په ډېر کم امکاناتو سره چې سرپانه یې هم نه درلوده خپل ژوند تیر کړي. له دغه سیمې څخه نه د بشري حقونو د کړکېچ حالت راپورونه او نه هم د کډوالو رېنونه د دې لامل شول تر څو د کډوالو پر مخ د اروپایي هېوادونو پولې پرانیزي. پام دی حال کې د دې کمپ د کډوالو شمیر چې 7000 کسانو ته رسیږي تر اوسه یې خپله هیله له لاسه نه ده ورکړې. دوی د یونان او مقدونیې په پوله کې د پاتې کېدو غوښتونکي دي تر څو کېدای شي یوه ورځ له بې برخلیک څخه وژغورل شي او د اروپایي هېوادونو دروازې د دوی پر مخ خلاصې شي. زه دلته پاتې کېږم. کمپونو ته د تګ لپاره هېڅ اړتیا نه لرم. زه دلته د پاتې کېدو لپاره اړتیا لرم. هېڅ کومه ستونزه نشته. حتی که چیرې د یونان پولیس مې دغه کار ته اړ کړي بیا به هم لاړ نه شم. زه دلته پاتې کېږم. په دې پوله کې ډېری میشت کډوال د سوریې، عراق او افغانستان هېوادونو اوسېدونکي دي. دوی ادعا کوي چې د دې کمپ حالت د نورو ځایونو اړوند پورې توپیر لري.
د ژوند کولو امکاناتو کموالی د پناه ورکولو بهیر دروندوالی نشتون د هغه مسایل دی چې د کډوالو ترمنځ د رواني ستونزې لامل شوي دي چې ځینې وخت د دغو کډوالو ترمنځ شخړې هم رامنځته کیږي. په همدې حال کې دا ښکاره نه دی چې په یونان کې به د دغو کډوالو برخلیک څه وي. د ملګرو ملتونو لوی منشي بانک کی مون تیر ورځ د سوریې په جبلا او ترتوس کې خونړی چاودنې په کلاکه وغندلې. په دې بریدونو کې نږدې 150 کسان وژل شوي او له 200 ډېر نور ټپیان دي. د ملګرو ملتونو سازمان لوی منشي ویاند استیفن دوجاریک په سوریا کې د جګړې زیاتوالي او د حالاتو نازکوالي تر څنګ یې په ځانګړې توګه د تېرې ورځې خونړۍ پیښې ته په اشارې سره زیاته کړه چې د ملګرو ملتونو سازمان لوی منشي له ښکېلو خواوو څخه غواړي چې پر ملکي کسانو بریدونه ونه کړي. Secretary General reiterates his call on all parties to د ملګرو ملتونو سازمان لوی منشي یو ځل بیا له ټولو ښکېلو خواوو څخه غواړي تر څو د ملکي کسانو پر وړاندې له برید کولو څخه لاس واخلي. د تېرې ورځې د ترسره کوونکي کسان باید تر څېړنې لاندې ونیول شي او عملین یې باید په سزا ورسیږي. دوجریک زیاته کړه چې د ملګرو ملتونو لوی منشي د سوریې په دمشق، حلب، ادلیب او نورو کارونو کې د تاوتریخوالي زیاتوالي څخه اندېښمن دی. د بان کی مون ویاند همدارنګه د امنیت شورا د 2028 هوکړې پر بنسټ د جګړې درجو غوښتونکی شو او له ښکېلو خواوو څخه یې وغوښتل تر څو اجازه ورکړي تر څو د سوریې جګړې ځپلو ټاپیانو ته درمل او انساني مرستې ورسیږي. د سوریې 15 کلنه جګړه چې د 270,000 کسانو د وژلو او له میلیونو زیاتو کسانو د بې ځایه کېدو لامل شوی دی، په تېره میاشت کې د جنوا د سولې خبرو اترو له ماتېدو وروسته یو ځل بیا زور اخیستی دی. په همدې حال کې د سوریې حکومت عربستان، قطر او ترکیه هیوادونه په دې چاودنو کې په لاس لرلو تورن کړي دي. دوی ویلي نوموړو هیوادونو د دې بریدونو په ترسره کولو کې د پخلاینې په خبرو کې د خنډونو د رامنځته کولو هڅه کړې ده. د جبلا او ترتوس په ښارونو کې د پرلهپسې 9 چاودنو په لړ کې له 150 ډېر کسان وژل شوي دي. د دې پېښو ډېری قربانیان هغه زده کوونکي وو چې ازموینې په لور روان وو. د هرار شام ډلې د دغه چاودنو مسئولیت پر غاړه اخیستی دی. درې هیوادونه عربستان، قطر او ترکیه هغه هیوادونه دي چې په سوریه کې د یو شمېر مخالفو ډلو څخه ملاتړ کوي. د سوریې دولت دغه ډلې ترهګریزي بولي. د ملګرو ملتونو د عراق له فلوجي ښار څخه د ملکي کسانو د وتلو لپاره د یوې امنې لارې رامنځته کېدو غوښتنه کړې ده. دغه سازمان ویلي د عراق په فلوجي ولایت کې نږدې 50,000 ملکي کسان په نښتو کې بند پاتې دي. په داسې حال کې چې په زرګونه عراقي ځواکونه له داعش څخه د فلوجي ښار د نیولو لپاره خپل عملیات پیلوي. دغه ښار نږدې 2 کاله وړاندې د داعش ډلې تر ولکې لاندې راغلی دی. د عراق لومړي وزیر حیدر آبادی ویلي چې د دې هیواد امنیتي ځواکونو په دې ولایت کې پرمختګ درلودلی. د فلوجي عملیاتو فرمان د یکشنبې په ورځ حیدر آبادی لخوا ورکړل شو. تر دې وړاندې د عراق پوځ د فلوجي ولایت له اوسیدونکو غوښتي وو چې د امن لارو څخه دغه ښار خوشې کړي. د عراق پوځ ویلي کوم کسان چې نشي کولای ښار خوشې کړي باید په خپلو کورونو باندې سپین بیرغونه راځوړند کړي. اوس هم په کابل کې د بهرنیو اثارو بایا یو امریکایي ډالر اتش په افغاني 50 پوله زر پاکستاني کلدار شپږ سو شپږ څلوېښت افغاني لزر ایراني ریال 19 افغاني او 10 پوله یو یورو 8 افغاني د امارات یو درهم 13 افغاني او 15 پوله زر پاکستاني روپی 1.3 افغاني او یو انګلیسي پاوند 99 افغاني. او په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی یو ځل بیا. د ایران له لوري له افغانستان سره د اوبو د ستونزې د هوارۍ غوښتنه. ولسمشر محمد اشرف غني هم په دې برخه کې د یوې کاري کمیټې د رامنځته کولو خبر ورکړی. د ملګرو ملتونو لخوا په سوریه کې د تېرې ورځې د بریدونو غندنه. سوریې ویلي په دې بریدونو کې عربستان، قطر او ترکیې لاس درلود. او د یونان له لوري له مقدوني سره ګډې پولې ته نږدې له پنډغالي د کډوالو د لیږدولو پریکړه.
درنو لیدونکو او ریدونکو دا وتر دی محالات سو مهم کورنیو بهرنی خبرونه لملتیات خو مننه تربیه کی چاره.